سلامونه د لندن په ژوند کې د بي بي سي نړیوال مرکز ته راغلاست. زه سنا سپایم د خبرونو سرټکی. د پیسو نړیوال صندوق پخوانی مشر ډومینیک سټراوس کان د دلالۍ له تورونو محکمې سپین وخیژاوه. له ملت پالي سیاست او خرابیدونکي اقتصاد پکو د روسیې لوستي ځوان او شتمن هیواد پرېږدي. او د کونړ لامبو زنوینو تر اوسه یې له سینده تر 500 ډېر مړي راایستلي دي. ستړي مه شئ. د پیسو نړیوال صندوق د پخواني مشر ډومینیک سټراوس کان محاکمه نن په فرانسه کې وشوه او د دلالۍ له تورونو یې سپین وخیژاوه. د دا تیر څلور کاله له محکمې د باندې تیر کړل. دا یې رد کړې چې هغه مېرمنې چې د دوی میلمستیا ته به وتلې بدلمنې وې. محکمو کې د ډومینیک سټراوس کان د راڅرګندېدو وروستۍ ډرامه چې دی او دیارلس نور پکې د بدلمنو ښځو په ناوړه دلالۍ تورن دي. سټراوس کان دا تورونه ردوي. د ویلې څنګه به پوهېدی هغه ښځې چې بربنډې وې او دی ورسره په جنسي غونډو کې څملاستلی بدلمنې وې، بربنډې او په ځینو پیښو کې ورسره ناوړه چلند شوی و. د پیسو نړیوال صندوق د مشر په توګه یې چې دنده نړیواله وه جنسي غونډې هم همداسې وې. دا غونډې د لیل په ارمیټاژ ګونټوا او په پاریس بلژیک او امریکا کې شوې وې. سټراوس کان هیڅکله هم د سوغی لبختین یا جنسي ماښامنیو کې د ګډون خبره نه ده رد کړې. ښایي د کال څلور ځله یې له تورنه شویو ملګرو سره جنسي غونډو کې له داسې ښځو سره کتلي و چې فکر یې کاوه د ده په څیر له جنسي پلوه آزادې وې. قاضي هم د پیښو دا بڼه منلې ده. د سټراوس کان جنسي خوښۍ لومړی ځل د نیویارک محکمه کې راښکاره شوې. د هوټل پر یوې کارکوونکې د جنسي تیری هڅې تورونه بیا وغورځول شول او د یوه مدني قضیه حل کړه. ډیرو په فرانسه کې احساس کوه چې د سړي سره یې ناوړه چلند شوی و او دا چې دا ستونزه د جنس په اړه د امریکا سخت دریځ و. په دودیز ډول د فرانسوي سیاستوالو پر وړاندې جنسي رسوایۍ نه دي راپورته شوې. ډیرو فرانسوي ولسمشرانو له ښځو سره اړیکې لرل. ولسمشر میتران آن له واده بهر یوه لور هم درلوده چې ډیر کم پرې خبر و. فرانسه د یو چا شخصي ژوند سپېڅلی ګڼي. ټولې چارې به تر هغې ښې وي چې شخصي مسئله پکې له لا نور ستونزمن چلنه د ساتنې په چار اوړي. څوک شخصي ژوند لري؟ په واقعیت کې دا نارینه دی چې غواړي هر څه یې چې زړه وي په خپل کور کې وکړي، په خپله کورنۍ کې، د هوټل په خپلو کوټو کې او په خپلو هر څه کې. نو دا په رښتیا یو امتیاز دی، له اندازې زیات غوروی، خو دوی یې له اندازې زیات نه ګوري. دې حکم ته له کتو پرته فرانسه ښایي راتلونکي کې شخصي ژوند سره خپل تړاو وساتي، خو له لا نور داسې پوهاوي سره هم چې ناوړه پیښې هم پکې کیدای شي. او سم د نړۍ ځینې نور مهم خبرونه. د استرالیا لومړي وزیر ټوني ابټ د هغو رپورټونو له ردولو انکار نه دی کړی چې وایي سمندر ساتونکو انساني قاچاق وړونکو ته پیسې ورکړي شي له پناه غوښتونکو ډکه بیړۍ بیرته اندونیزیا ته یوسي. ښاغلي ابټ د اندونیزیا د پولیسو د یوه مشر خبرو ته چې استرالیا قاچاقیانو ته $10,000 ورکړي و وویل د کډوالو د راتګ د مخنیوي لپاره له خلاقو تګلارو کار اخیستل شوی. پاکستان د ماشومانو د خوندیتوب ادارې سیف د چلډرن ته ویلي چې په 15 ورځو کې هیواد پرېږدي. کوم رسمي دلیل یې نه دی ورکړی، خو چارواکو پخوا دغه اداره په دولت ضد فعالیتونو تورنه کړې وه. په 2012 کال کې د پاکستان د استخباراتي ادارې یو رپورټ سیف د چلډرن د CIA د واکسین له هغه جالي پروګرام سره تړلی وبلله چې اوسامه بن لادن یې افشا او وواژه. سیف د چلډرن دا ردوي. یوه ماليزیایي الوتکې د استرالیا په ملبورن کې بیړنۍ ناسته کړې ده. دغه مسافر وړونکې الوتکه کوالالمپور ته روانه وه چې د خطر زنګ ووهل شو چې ګواکې ماشین کې اور بل شوی. دغه هوایي شرکت له سختو مالي ستونزو سره مخامخ دی. تیر کال یوه الوتکه تری تم او بله نسکوره شوه. او آذربایجان څو رسنۍ او د بشري حقونو فعالان دغه هیواد ته له ننوتو منع کړي دي. همدغلته نن اروپایي لوبې کیږي. دا لوبې د المپیک اروپایي بڼه ده او 6000 لوبغاړي به پکې برخه اخلي. د بشري حقونو د خراب ریکارډ له امله آذربایجان ته د دې لوبو د کوربتوب پر حق ورکولو ډېرې نیوکې وشوې. حکومت یې د دوی پر ضد یو کمپاین بولي.
د اوکراین د کړکیچ پر سر د ناندرویو له ډیریدو او لویدیز اقتصادي بندیزونو له سختېدو سره د روسیې لوستي او د ښه اقتصاد والا اوس بهر ته په وتو دي. په 2013 کال کې د هغو کسانو شمیر چې له روسیې وتلي وو 40% ته لوړ شو. په دوی کې اقتصاد پوهان، ساینس پوهان، ژورنالیستان او د کمپیوټر پوهان شامل دي. اوړی په مسکو کې هغه ښار چې تر پخوا ډېر شتمن او آرام ښکاري، خو له لمریزو ورځو هاخوا ډېر د هغه وخت په اړه اندېښمن دي چې کله اقتصادي بندیزونه خپل کار وکړي او اوسني کاري فرصتونه له منځه لاړ شي. د دې ټولنې خلک د ولسمشر د پلویانو او هغو تر منځ ویشلي دي چې وایي روسیه په غلط لوري روانه ده. ایوان یو له هغو کسانو دی چې غواړي امریکا ته د زده کړو لپاره لاړ شي، ځکه وایي هېواد به یې هېڅکله لیبراله نه وي. د ده مېرمن چې ډېر ژر به یې پخوانۍ مېرمن یادیږي مسکو کې پاتې کیږي. د دوو جلا سیاسي نظریو درلودل یې په بیلتون کې مرسته وکړه. له سیاسي پلوه داسې احساس کوم چې اوسپنیزه پرده راښکته کیږي. سانسور په ډېرېدو دی او یو ډول قوانین هم په دې وروستیو کې طرحه شوي. ما ته لکه د زنګ یو خطر غوندې دی چې حالت په خرابېدو دی. بې له شکه هغه هېوادونه چې خپل تر ټولو هوښیار او د کار خلک له لاسه ورکوي ځپل کیږي. له روسیې د مسلکي خلکو وروستۍ وطنه بې له شکه چې تاواني وه. داسې خلک ول چې سوداګري او تجارت یې کوه دوی لومړني کسان وو چې په منډه لویدیځ ته ولاړل، نو په دې وروستیو کې له خلکو سره سره ډېرې پیسې هم له هېواده وتلي دي. خو هغو ته چې ځان ریښتینی روسان او وطنپاله بولي، لکه د ملي خپلواکۍ غورځنګ چې حکومت ملاتړی دي، وطن پرېښودونکي مسلکي خلک غداران ښکاري. دلته عادي ولس د کریمیا د یو ځای کېدو وروسته د روسیې پرمختګ بولي. ډېر خلک غواړي دلته کډه شي. زه هغه خاینانو ته چې غواړي لاړ شي وایم چې راویښ شي او خپل پلرونه او نیکونه در په زړه کړئ چې د خپل پلرني ټاټوبي لپاره یې جګړه وکړه او غوښتل یې چې په نړۍ کې یو پیاوړی او ځواکمن هېواد جوړ کړي. دا شمېر ښایي لږ وي، خو ډېر یې داسې کسان دي چې له لاسه ورکول به یې روسیې ته تاواني وي. په افغانستان کې د کونړ یو اوسېدونکي له سینده تر اوسه 1500 ډېر مړي راایستلی دي. دغه کس بی بی سی پښتو تلویزیون ته ویلي دا یې روزګار ګرځېدلی دی. کله چې له سینده مړي راوباسي د هغو کورنۍ ورسره نغدي مرسته کوي. دی هیله لري چې خلک د لامبو پر وخت احتیاط وکړي او که یې لامبو نه وي زده له سیندونو دې لرې ګرځي. سید عبدالله نظامي څو شېبې د کونړ سیند په څنډو کې له دغه ماهر شوي لامبوزن سره ګرځېدلی او پرې رپورټ لري. د اسدآباد اوسیدونکي غلام له مستۍ د سیند په څپو نه دی سپور. د پکړنګ ژمي کې هم له دې اوبو سره سروکار لري. هغوی چې د کورنۍ غړي دې سیند ته غورځي نو مخې ده ته اوړي چې ورسره د مړي په لټون کې مرسته وکړي. د ده ښه والی دا دی چې د زورورو څپو سره ډغرې وهلی شي. لامبو زن دی او که کوم ځای اوبه ژورې وي نو د اوږدې سا څښتن دی. کولی شي د سیند په تل کې بې له دې چې د اکسیجن کومه وسیله دې ولري ځان ساتي. غلام وایي د عمر ډېره برخه یې د مړو په راویستلو تېره شوې. چې 1500 او 50 مړي انشاءالله د الله په مدد باندې الله پیدا کړي دي او ما دغې پسې مې منډې تړې کړي دي. نو زموږ سره د حکومت د چارواکو نه هېڅ موږ سره داسې نه کوم کومک کېږي او نه داسې یو دفتر سره موږ د حکومت نه غواړو د دنیاوالو نه غواړو چې موږ سره په دې کې مرسته وکړي. د کونړ د سیند په غاړه ودانې کورنۍ هیڅ ضمانت نه لري چې ګواکي د کال په اوږدو کې څوک پر سیند لاهو نشي. خو بې له اوبو ژوند هم ګران دی. د دغه سړي د کورنۍ څو غړي پر لپسې سیند وژلي. زموږ د کورنۍ څلور کسان دې سیند وړي دي او هېچا یې غم نه دی خوړلی، نه حکومت او نه بل چا، او په خپل هم د ښه په مشکلاتو سره راایستلي دي. څو دوه درې ورځې پس بیا موستی دي. دلته که سیلاب راځي او که د سیند اوبه ډېرېږي نو په غاړه کورنۍ همداسې وي چیرته به لاړې شي. د کونړ سیند د ګڼو کورنیو په منځ کې اوږده لاره وهي. هر کال لسګونه کسان د دې سیند د څپو ښکار کیږي. تر اوسه هیڅ حکومتي او ناحکومتي اداره نشته چې د سیند د ځپلو له قربانیانو سره دې مرسته وکړي او یا دې د دوی د مړو جسدونه له سینده راوباسي.
غلام چې اوس یې عمر په پخېدو دی غواړي جوړه زامن یې د دلاره ونیسي چې د سین وړو خلکو د لاسنیوي ځای ورک نه شي. سید عبدالله نظامی، بی بی سی، کونړ. د سپورت له ډګره خبرونو کې په کرکټ پیل کوو چې نن هم د هند، بنګلادیش او ویسټ انډیز آسترالیا ترمنځ ټیسټ لوبې کیږي، خو دلته په لندن کې بیا ټول پام انګلستان او نیوزیلند ترمنځ د یو ورځنیو لوبو پر دویمې لوبې دی. نیوزیلند پچه وګټله او خپله منډې کوي. په لومړۍ لوبه کې انګلستان سخت وځپل. تېره سې شنبه انګلستان 408 منډې وکړې او په لوی توپیر یې وګټله. په فوټبال کې د ښځو نړیوال جام په کاناډا کې روان دی او تېره شپه جرمني له ناروی سره په اوتاوا کې لوبه مساوي کړه. بل پلو چین هالند 1-0 مات کړ. د کاناډا او نیوزیلند لوبه بې ګوله ختمه شوه. باران او برېښنا دغه لوبه د 1.5 دقیقو لپاره ودروله او تایلند له آج ساحله 3-2 وګټله. نن شپه آسټرالیا نایجیریا سره لوبېږي. او له کاناډا 10,000 کیلومتره سویل خوا بیا بیګا د فوټبال یوه بله لوبه وشوه. د کوبا امریکا په اتلولیو کې د سویلي امریکا د لویې وچې پیاوړې لوبډلې سره لوبیږي. کوربه چیلی لوبه پرانیسته او له اکوادور یې 2-0 وګټله. سبا ارجنټاین د لیونل مسی په مشرۍ له پاراګوای سره لوبیږي. په فضا کې له 200 ورځو وروسته ستورمزلې سمانتا کریسټوفریټي بیرته ځمکې ته راښکته شوه. دغې ایټالوۍ د یوې ښځې لخوا په فضا کې د ډیر وخت اوسېدو ریکارډ مات کړ او پرون په قزاقستان کې ځمکې ته ښکته شوه. دا چې په فضا کې یې څه وکړل او ولې د ډیرو پام ورته و، راځئ وګورو. د سمانتا کریسټوفریټي لپاره مهمه لاسته راوړنه. نوموړې ستورمزلې د هوایي ځواک پیلوټه او انجینیره ده او اوس د ریکارډ جوړونکې. له دې مخکې نه بله میرمن او نه هم بل اروپایي ستورمزلی دومره موده په فضا کې پاتې شوی. سمانتا 200 ورځې په فضا کې تیرې کړې. تیرمنی د قزاقستان له بایکونو فضایي اډې خپل سفر پیل کړ. نوموړې په فضا کې په خپل پخلي خلک ګوته په غاښ کړل. خلکو ته په زړه پورې وه چې نور کارونه لکه د ویښتانو بیادي کول څرنګه کوي. د ښوونځي ماشومانو ته نوموړې الهام بخونکې وه. هغې له فضایي تمځایه خپرونې درلودې. یو ډک نارینه په دې کار بوخت دی. سمانتا کریسټوفریټي ته دې مبارک وي. نوموړې د ایټالیا په هوایي ځواک کې پیلوټه وه او بیا ستورمزلې شوه. اوس دا دنده په ښه موخه کاروي. هغه د نورو لپاره د بریا بیلګه ده. کپټان کریسټوفریټي له خپلو ملګرو سره مخه وکړه. د سویس بیړۍ بلیدنه له فضایي تمځایه ښه ترسره شوه. د ځمکې اتموسفیر ته دننه شوه او په قزاقستان کې کیناسته او خپل تاریخي سفر یې بشپړ کړ. انتون شکاپلروف او سمانتا کریسټوفریټي بیا په ځمکه. بختوار میرمن او د خبرونې د پای شي بي دي راځي روسیې ته لاړ شو. دا د استرا ښار دی او 15 الوتکې وینئ چې په اسمان کې ښکلې ننداره جوړه کړې وه. شین اسمان، لمرینه ورځ او ډېر نندارچیان دې نندارې یو نوی ریکارډ جوړ کړ. دا چې لومړی ځل دی چې دومره ډېرې الوتکې دا ډول ننداره جوړوي. نو دا خبري خپرونه مو هم همدلته پای ته رسیږي. زموږ دا او نور خپرونې د 24 ساعتونو لپاره زموږ پر ویب پاڼه بی بی سي پښتو ټکی کام باندې لیدلی شی او هلته ډېر نور مطالب شته دی چې لوستلی، لیدلی او اوریدلی شی. د نورو په زړه پورو مطالبو تر څنګ د افغانستان او نړۍ د حالاتو په اړه هم ډېر څه شته. که د ژورنالیزم مینه وال یاست نو یوه پاڼه دلته لرو، د ژورنالیزم پوهنځی نومیږي، هلته لاړ شئ او په زړه پورې مطالب پکې پیدا کوئ. نو فیسبوک هم لرو چې خپل نظرونه راسره شریکولی شئ. نو خپرونه همدومره وه. بلاغه مو سبا ده چې د ماښام پر 5 بجو خپرېږي. د اوس لپاره ښه وخت، ښه شپه.